کوم مینوالو څنګه چل دی خیر دی ټیک ټاک کې خیریت دی تاسو په ډیر خو وي مونږ ټول مرګرو ته سلامونه کوو مونږ اسلام آباد فیصل مسجد سره نږدې یو دا د تاسو ته ښایو دا مخکې کیمره نه وه یار دا وګوره هغه دی تاسو ته به ښکاري او مونږ نږدې یو انشاءالله تا او تاسو ته به ښایو مونږ هلته زه د ملګري ډیر شوق وو احسان افریدی حضرت مومند مونږ دلته راغلي یو او مونږ چې مینهوالو سره دغه شریکه کړو او ټولو مینهوالو ته سلام کوي هلکه تاسو په کې احسان بایي څه وایئ که نه نه جی مونږ په کې څه نشو ویلی بس تاسو وایئ نه مینهوالو ته خو یو سلام ډالۍ کوي که نه یار السلام علیکم مینهوالو تاسو ښه امید لرم ټول به ښه مونږ راغلو د فیصل مسجد له مونږ ډېر شوق وو مونږ دلته به ولاړ شو وګورو چې څه حالات دي او بس دا دې مونږ روان دا دې ښکاري تاسو ته نه مخکي وروسته کیمرا ناب کوي پته نه لګي څه مسله جوړېدی شي.